فنتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دا الله تعالى كل صفتنا دي يو صفت پكي صمد دي. الله الصمد. الله پاك چاہتا محتاج ندي، بے نیاز دے، بے پروا دے، چاہتا محتاج ندے، او دا تمام مخلوق محتاج دی. دا اللہ نہ غیر چس سیزنے دا ٹول محتاج دی. کہ فرشتی دی نہ غم محتاج دی، او کہ انسانان دی نو دام محتاج دی، پا انسانانو کے خکل خکل پیغمبران دا ٹول اللہ تا محتاج دی. یو اللہ دے چے چاہتا محتاج ندے. دا بندیانو حاجتو ندی، او هر یو حاجت من خپل حاجت غواړي، مطالبه کوي زما حاجت پورا کا. وسوک په خپل حاجت باندې پويږي، وسوک په نه پويږي. په طریقه د غوستو باندې سوک پويږي، وسوک نه پويږي. بیا دغه حاجت چې ورته ملاویږي په طریق استعمال باندې پوهیږي، او څوک پرې نه پوهیږي. ماشوم چې اوږې وي نو دی خوراک غواړي، ناول خو خبرې نشي کول، جاړي، نو په جړا یې مور پوه شي چې دی څه غواړي، خوراک نه ورکي. او بیا داسې په مزه مزه چې دی خبرې شروع کړي، نو هغې خبرو کې هم دی خپل د خوښې څیز یادوي چې راکه. یو ماشوم با جړل وی چم، نو مور بوله د غټو روجونه یو چم جوړ کا، بیا ولا ورکوې دا والا، دا به وخوړه، نو بیا به وی چم. نو مور بوله بل داسې یو چم ورکه، ا بیا اخلاص که، بیا به جړل قلارېده، نو بس چم به وی، او مور به د روجو چم ورکه وله. جړا کمه نه شوله، نو چا ورته ویوي دل د ده په شانت یو ماشوم راوله چې دې څنګه خبرې کوي، چې هغسې هغه د ده په خبره پیژي، دا دی څه وایي چې چم او چم وایي. نو هغه قمره ماشوم یې راوسته، نو هغه چې ده وی چم، نو هغه ورته کوټي کوټي خوره، که نه چې نچوې دا چم، هغه وی چومه د ډېر موړوالي نه چوم، او مور به پې نه پوهېده، نو هغې وی جوړ دی وی چې چم، د روجو چم به یې وله ورکوه. نو هغه به نور هم موړ شو، انکار یې کو، نه د خوراک نه خوراک کېده، خېټه ته ارسو تلل، خو هلته بیا زیدل نه، نو د هغې د لاسه چودو وی چوم. نو مور به یې وی چې دی چم غواړي، نه ماشوم پرې پوهېده، وی کوټي کوټي خوره، لږ لږ خوراک کوه، که نه ډېر مه خوره. نو بعض انسانان د دې ماشوم په شانتي دي، کم شی چې پې صاف نی نو بیا هم غواړي، بیا هم غواړي. لکه دا دنیا په چا صافه ده او په چا نه ده صافه. دا نیکان او بزرگان دي، په دوی دنیا صافه ده. دوی له چې خدای څونه دنیا ورکوي، نو دوی پې د آخرت ګټه کوي.
نو دې په اندازه دنیا استعمالوي لکه ماشوم چې بل ورته وي لږه لږه خورا. نو نیکان بزرگان دنیا ځان له لږه استعمالوي، د الله د رضا لپاره ډېر استعمالوي، نو چې څونه ډېره ده نو هغه له د آخرت توخه ده. او د ناپوه ماشوم په شان ته ده، بعضې ناپوه انسان ټول په خلاف شریعت کارونو کې دنیا لګوي، نو دې پی چوي او نورم ورچی، چوي او نورم ورچی. یو بیماری ده چې په هغې کې د بنده تنده زیاته شي، نو چې څومره اوبس کی نو تنده ختمیږي نه، نو که د دنیا دا سمندرونه ټول ورته دې خېټه کې ورواچي نو دې بیا هم تږي وي. نو دنیا دار انسان دې دنیا غواړي، مړیږي پې نه. نو د دنیا دار انسان دا سترګې یا به په قناعت او په صبر باندې ډکې شي، او یا به د قبر په خاورو باندې ډکې شي. یا قناعت پر کند یا خاک گور. قناعت صبر، صبر ولا دا سترګې مړې به کی، او یا به د قبر په خاورو مړ شي. نو دنیا دا زموږ د ټولو عجب دی، دنیا به غواړو. د دنیا نه انکار نه کیږي چې دنیا خراب شي دی، او نه به غواړو، نه غواړو به دنیا، خو په یو خاص مقدار کې به غواړو. په اندازه باندې دومره مینه ورسره وکړه چې د الله مینه پکې غالبه وي، نو د دنیا دا مینه دې مغلوبه وي. ګیر چاپیره ټوله دنیا او د دې دا محبت دا یو دریاب دی، یو سمندر دی، خو د مسلمان دا زړه دا پکې کشته ده. نو دا کشته ګورې بغیر د دریابه نه ګرځي، چې تا کشته جوړه کړه د کوټې په چت ته خېنو دې باندې ته څه فایده اخلي سم نه. په اوچه ځمکه کشته پرته ده، عمر لرې پرته یې، هېڅ فایده پکې نشته. نو دې سمندر ته کشته ورواچو، نه کشته نه بیا فایده واخلي، مال پکې وړې راوړې او که انسانان پکې پورې باسي. نو دا مسلمان دا زړه دا کشته ده، او د دنیا دا مال او دولت او عیش او عشرت دا ورته سمندر دی. نو د دې کشته د دې سمندر سره محبت شته، خو بهر بهر دننه به پکې نه، دې کشته کې دننه د الله محبت وي. اوس که دا کشته لږه غوندې سوری شوله او دا اوبه ورته ور دننه شوې، یعنی محبت په دې زړه کې ور ننوته، نو دا کشته ډوبه واله. څه وخت پورې به بیا به ناګانه ډوبه شي، غ ختمه شوه، هېڅ فایده هم پکې نشته. نو دا دنیا تمام نعمتونه الله انسان له پیدا کړی دي، او دې ته فایده واخلي، خو په کومه طریقه دې ته واخلي؟ په داسې طریقه دې ته فایده واخلي چې خالق د کائنات پکې رضا او خوشاله پاتې شي او ددم فایده وشي. په داسې طریقه دې د دنیا نه فایده نه اخلي چې په ظاهره خو د ده فایده وشوله، خو خالق د کائنات پکې د ده نه ناراض او خفه دی. د دنیا نه انکار نه کیږي، خو آخرت ایریدل د لوی نقصان خبره ده. ځکه قرآن کې الله فرمایي چې ومن الناس من یقول، بعضې خلک داسې چې الله هغوی وایي اللهم ربنا آتنا فی الدنیا، خدای دنیا کې دنیا راکې، او د آخرت اډو سوال کینا ما له فی الاخره من خلاق، د ده په آخرت کې هیڅ برخه نشته. هر ځای ته چې ورسیږي، هر ځای کې دې خبره کوي، نو د دنیا خبره کوي، دنیا غواړي. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا الدنیا، بس په دنیا دنیا باندې لګیا دی. د کم بنده چې د کم سیز سره شوق او محبت وي، کمې روزګاري ځن کدن کې مکه خبره وي، دنیا ټوله تر ځن کدنه پورې همدغه یو فکر وي. یو فیجی صاحب هغه وی یو سړی راپسې راغی چې کور کې مریض دی، عمری راشه لږ سورت یاسین ورته ووایا. حافظی صاحب وی زه لاړم او ایما ورته سورت یاسین شروع کړو، هغه به لږ سات پس وی چې ډر رہے وی ما سورت یاسین وی ورته به سات پس پکې ډر رہے وی ګډې سرولې نو هغه ګډو ته به ډر رہے کول نه دې ځن کدن کې لګیا دې ډر رہے کول یہ پا ڈر رہے کہ لاڑ ڈر رہے شو لاڑ مڑ شو نگورا تر آخر وقت پورے دا دا گڑو دا سرول آغا آواز دا کڑے دے نو آخری زن کا رن کم دا کلیمہ نویلا
کلمہ شہادت یو نوی او مخه د ګډو آوازې کو نو دنیا یو خاص اندازې پورې د دې مینه اوکا دومره نه چې بس ار وخت دنیا او دنیا دنیا غواړه خو صرف دنیا نه د آخرت سوال به وسره کې زمونږ ډېر حاجیان صاحبان چې حج للاړ شي نو د بیت الله په خوا کې ولاړي د حجر اسود په خوا کې ولاړي په صفا مروه ولاړي عرفات میدان کې هم دقه د دنیا سوال کوي او د آخرت نوم نه اخلي یو کس د حجر اسود خوا کې ولاړو ای خدای چې پاکستان ته واپس ځم چې د رڼو دکانونه مې د سرو ډکي د رڼو دکانونو دپاره حجر اسود خوا کې سوال کو بل یو کس نه مې وویل صفا مروه سره ولاړ دی دوا کوي وایي د عثمان غني د خزانو نه یې دنه غواړمه ټوله د دنیا خبره ده نو د آخرت به کله غواړې چې په دغې خاص کلې مقاماتو کې هم ته د آخرت سوالونه کوې دغه دنیا او په خپل کلي کې هم دنیا نو د آخرت به کله شي روز دې تېره په شومې کړه شپه له خوا به خدای به کله یادوې خانه خرابه دا خدای به کم ځای کې یادو د آخرت به کم ځای کې یادو نو دنیا و سره خوا کې آخرت جوخته ځکه دا دنیا خو لږه ده دا فنا کېدونکې ده ختمېدونکې ده او آخرت دې نه ختمېږي یو بادشاه ځان له محل جوړو ماهرین یې را جمع کړل وی مال داسې محل جوړ کې چې پاغې کې هیڅ قسم عیب نه وي نو ماهرین لګي او سوچونه فکرونه کول او نقشې تیارول او کار شروع دی هر څومره موده چې تیره شوله او محل تیار شو نو بادشاه راغی او په خپله معاینه وکړه او پکې څه عیب او نقصان بیا نه مونده محل ډېر اعلی دی نو هغه بیا اعلان وکړ وی زما دې محل کې څوک څه عیب او څه نقصان ما ته وښیې که چاته پکې څه نقصان ښکاري چې هغه ته نه لرې کړم نو چې څوک به راتلل او معاینه به یې وکړله آخر کې به یې وایي چې دا ډېر اعلی دی او دې کې هیڅ قسم عیب نشته دی یو بزرګ هم راغی او دې محل ته ورننوت او ګیر چاپېر یې وکتل وی ډېر ښکلې محل دی خو یو دوه عیبه پکې دي او بس لاړه بادشاه ته خلک لاړل وته چې یو ملنګ راغی یو بزرګ او دا خبره که چې ډېر ښکلې محل دی خو دی او دوه عیبه پکې دي او نورې الو نه وي ولاړ بادشاه وی فورا لاړ شه دا سړی مال زر راولی حاضرې کې سرکاري کسان لاړ او ملنګ ارض ته چې رسېدلی واپس یې راوسته بادشاه ته مخامخ که بادشاه ورته وایي زه غواړم چې زما په دې محل کې چېرته عیب وي او ماته یې څوک وښیي نو نن ته راغلی او تا وایي چې دې کې عیب شته نو دې کې څه عیب دی ماته یې وښیي نو هغه وایي بیا ښکته پورته داسې محل ته وکتل چې ډېر ښکلې محل دی خو دوه عیبه پکې دي وایي بادشاه ورته وایي چې زر وایي کوم عیبونه دي نا ملنګ او بزرګ هغه ورته وایي چې دې کې یو عیب دا دی چې دا ډېر ښکلې دی خو ته به پکې همیشه اوسېږې نه دې محل کې به ته همیشه اوسېږې نه څه وخته پورې به یې نو بیا به ته لاړ شي نو دا محل بیا دغسې پاتې شو چې ته نه خو دا ناقص شو چې ته پکې همیشه نو دا به ښکلې او دویم عیب پکې دا دی چې څه زمانه تېره شي نو دا محل ښکلې عالی شان دې نه به بیا یو کنډر جوړ شي دا به د اوسېدو قابل نه بس دقه دوه عیبه پکې دي بادشاہ لے فکر آخرت طرف ترا واڑو چې زبا دے محل کے ہمیشہ نہ یما او زمان پس بس وقت پوری خدا محل باری خو پدے بم بیا فنا راضی نو دا بکندرات و شکل تا اوڑی او گورے دا پخوانو بادشاہانو محلات تا کندرات و پا شکل کے او سب بالکل ختم شیوی دی وی دا شاہی قلا دا نو کم دے اگا شاہ پکے کم دے شاہی قلعہ خدا خو شاہ نشتا دا شاہ دا بادشاہ خاندان والا سوکشتا نا غا شاہی خاندان والا سوک نشتا اے سوکم نشتا رے جوڑے کا خدا را ختم شو پا قطر کے
يا صاحب وي چه ما يو دير خلي محل اولي دو نو يتا پوس ميو كو چه دادا كم بادشاه محل لي وي چه دادا قطر دا يوم مالدار ترين تاجر بنگلا دا نو ما چه غصره کم دي وي چه دا پا دير مده كي دونو دونو وقت كي تيار کرده دي او چه کل تيار شو نو سلور کال پا دي كي اسه دلی دو بيا وفات شو میں ہوتے چھو اس کم زیکی دی ویچے دغا زیکی او مقبرہ دا پلتے قبر دی ویچے لارم نیو خوش زیو او پاگئی کے دو قبرو میں چھو دا یو خود دی مالدار ترین تاجر قبر دی دا خواہ کے بل قبر دا چاہ دی ویچے دا دا قطر دا یو ملنگ چھ پا بازار کے بے خیر غصہ دا دا غا قبر دی یو خواہ مالدار ترین تاجر دا ملک خواہ کے وصر دا دنیا ملنگ دوال یوزه تا لالن دا غا بزرگ محل اوکت وی دیر کل محل خو یادا چه تبا پک همیشه سیگی نا دویم دا چه تبا نی ندا با کندر جوڑیگی بیا توی چه دی محل بانی دی سون خواری کری دا نصورت پس بستای و بل مقامی دو گزا قبر دی اغید پار دی سمر انتظام کری دی وی بادشاہ حیران پادش جواقی عیبون خدا سی دی چه دو زمان دو سبهر دی همیشه پاتے که دیم نشما او تر قیمت دا محل قائم دیم نشیده با غرزی گی البته قبر بیادا سی زیره چه دا قیمت دا رج پوری دا غین بنده ازین و مقی که پروتی نو پا دی دنیای محل که چه پا اولی که دا یخلی انتظام که پکی و ایر کنڈیشن پکی لگه او پا جمی که دا گرمی انتظام که دا ایٹر و انتظام دے کرده دی پکی او دا حسن دا پارا دا پکی قسم قسم نقش و نگار کرده دی دا آرام دا پارا صوفه و متکی و غیره بستری پکی دی دا قبر لدی سکری دی نو دا زیل دون کارو که چه سونا پکی اسیگی او قبر لدون کارو که چه اغیی که سمر اوسیگی نو پا دی دنیا که خوچه ده یو بنده عمر زیاد شی نو خویو سل کاله دی شی یو دو سوه کاله دی شی ارو ده نوح علیه السلام عمر دی شی زر کاله دی شی 1050 سال ده نوح علیه السلام عمر سشو لار واسما پسی بیا سونه زرگونه تیر شو او تیر بشی ده علم خدای تره پا قبر که بسونه وقت تیریگی ده غیر پارا فکرو که دنیا سره محبت وکړه او په یو اندازه د اندازې نه زیات نه چې د دنیا یو څیز درنه فوت شي او ستا ورپسې بیا زړه خوږیږي او بیا غمجنې او ژاړې نو دا ژړا چې د دنیا د څیز پسې کې نو دقومره دی آخرت پسې وکړه دغه ژړا د آخرت له پکار ده دنیا له نه د دنیا څیزونو پسې ژاړه ما که د دنیا یو څیز درنه فوت شو ادر نه ختم شو او ستا پزړه اثر او نه شو تا غمجن ښکاره نه شولې نو ستا د دنیا سره محبت نشته او که د دنیا یو څیز دې د لاسه لاړه او تو پسې جاړې نو ستا دنیا سره ډېره مینه ده نو دا دونه مینه چې جړا پکې کېږي دا د آخرت سره پکار ده دا د الله د یرې دا جړا پکار ده د دنیا د یرې نه شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه داغا سه تجارتی مال را روانو بحری جهاز کی سوکراغ وطوی چه حضرت اغا بحری جهاز خودوب شو وی لکساتی سرخ کتا کن او بیا سرگ پورتا کیوی الحمدللہ چه سو وقت تیر شنو بیا بل سڑی راغی وی حضرت اغا خبر دروغ شلا بحری جهاز ڈوب شوی نه دی صحیح سالم دی وی بیا ستر کې کته کړل لک سات چپو وی بیا سر پوت کې چې الحمدلله وی بیا تینا خادمان ته پوس کې چې حضرت وقتی خو خبر راغې چې بحری جهاز د مال سره ڈوب شو ته پاغه الحمدلله او بچ شو پاغه الحمدلله پدې خو موږ نه پویو وقتی خود غم خبر راغ نو پکارو چتا چه انا لله و انا الیه راجعون اغیس رخو الحمدلله نو پکار شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه و توی
ویچه کله مال خبر راغې چې بحری جهاز سره د مال ډوب شو ما د خپل زړه ته فکر وکړ چې د دنیا په دې ختمېدو باندې په دې زړه څه اثر وشو زما چې د الله سره کم تعلق دی هغې باندې څه اثر وشو وی ما دې زړه ته قتل قتل وی هیڅ اثر پې ونه شو د الله سره چې کم مینه محبت دی او کم ربط او تعلق دی هغې باندې اثر ونه شو وی په هغې مې وی چې الحمدلله وی لک سات پس چې بیا خبر راغې چې بحری جهاز صحیح سالم دی مال تباه شوی نه دی وی بیا مې زړه ته وکتل چې په دې باندې په دې زړه څه اثر وشو د الله سره چې کم تعلق دی وی بیا راته راړه معلوم شو چې هیڅ اثر پې ونه شو وی بیا مې وی چې الحمدلله که دنیا راله که دنیا لاړه زما پیس زما تعلق د الله سره دی زه د الله یم او د الله چې کوم څیزونه یې مال یې راکړي دا زما دي الله زما او زه د الله د چې کله دې دارسې مقام ته ورسېدلې چې ستا د الله سره دومره محبت دی که دا دنیا رکه شوله او که شته شوله په تا اثر نه کېږي نو ته د الله عاشق یې او کله له دنیا څیزونه سره جاړې را جاړې نو ته د دنیا عاشق یې شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه ته یو ځل د چین له بادشاه نه یو تحفه راغلې وه یو مزېداره شیشه وه نه کله کله چې هغې به مانځه ته ځان تیار کړ نو دغې شیشې ته به مخامخ شو ځان ته به یې وکتل پټکې به یې سم کړ ږیره مبارکه کې ږمنځ به یې وواله ځان ته به یې وکتو بیا به مانځه له لاړو ډېره قیمتي شیشه وه د شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه خپل ځای کې عبادت کو او خادم صفایي کول نو په صفایۍ کې هغه شیشه ماته شوله ډېره زیاته قیمتي شیشه وه نو ډېر خفه شو چې اوس به حضرت په دې باندې څونه خفه کېږي او سنه چې ته ازار راته ونه کي نو بیا داسې په یره یره راغې و حضرت ته وایي چې از قضا آئینه یې چینی شکست بس د الله فیصله وه د تقدیر لیکو آئینه یې چینی شکست هغه د چین شیشه ماته شوله چین والا بادشاه چې کومه شیشه رالیږلې وه د مخ کته ماته شوله از قضا آئینه چینی شکست دیوتی خوب شد اسباب خود بینی شکست خوب شد ډیر خوب شو اسباب خود بینی شکست د خپل ځان د کتو اسباب ختم شو زه ځان ته نه ګورم بس الله ته به ګورم سبا شیشه ته ګورم را ګورم نو د دنیا سیزونه که ډیر هم ښکلې دي خو دا بس ختمیږي فنا کیږي او بنده ته روان دی نو کوم اړخ ته روان دی نو د عقل اړخ فکر هارون الرشید بادشاه یو خو بادشاه او د هغه ډېر واقعات درس عبرت دی د امت د پاره پکې نصیحتونه دي عبرتونه دي د ده په زمانه کې یو بزرګ دی بهلول نومې دی خلکو به ورته لیونی وی بهلول مجنون خو په حقیقت کې هغه بهلول دانا و ډېر هوښیار و بادشاه له به راغې نو بادشاه به ورسره ګپ شپ لګو خندا خوندي به یې کوله ټوقې به یې ورپورې کولې او بادشاه خپلو کسانو ته ویلي وی بهلول لیونی چې کله راځي نو ګورې دې به منې کوی نه دې دې ماله ډایرک راځي نو درباریانو منې کو نه دې به راته یو ځل هارون الرشید بادشاه یو امسا واغېشتله او بهلول یې دانه لی ورکړله او ته وایي بهلله وایي دا امسا ما تا له درکړله خو چې داسې کس تا ولید چې ستا نه کم عقل او بېوقف و نو دا امسا هغه له ورکه چې ستا نه بېعقله وي نو دا امسا به هغه له ورکې بهلول خو په خندا باندې واغېشت دی ونه وایي چې ما ته خو یې بېوقف وي ما ته یې بېعقله وي دی ونه وایي واغېشته وایي ښځه ټیک شو که مات شو ته بې کم عقل بېوقف ولي دا به هغه له ورکم موده ډېره تېره شوله او دې بیا راغې بادشاه له چې ورغې نو بادشاه سخت بیمار و طبیعت یې ښه نه و نو بهلول چې وله ورغې ورته وایي څنګه هارون الرشید ته وایي څنګه او ورته وایي بس بیمار یم او د آخرت په سفر روان یم د آخرت په سفر روان یم د دې ورته وایي د آخرت په سفر روان یې وی او وی د سفر د پاره مخکې څه فوجیان دي لېږلي دي
سلخ کر دے لے گلے دے آتی بیاد بے وقف و خبرے کے دے سفر لسکمہ کے فوجیان لیگی ناوتوی بادشاہ تا چے بدخ پل ملک دا لری لری علاقو سفر کاو او تبا چا تطلین و مخ کے بدل تا فوجیانو لے گل ستارا پارا بے مخ کے انتظامو کو پلارا باندے دا دمی دا پارا بے زین جوڑ کرنو تبا تا دمکولا دا خوراکس کا کے انتظام باو حفاظت لے فوجیان باو نو تچ دا اخرت پا دے سفر روانے نو دا دنیا ورو سفرون لے خطاب فوج لے گا خوراکس کاک بدے لے گا زی پزے دا دمی و دا دیرے زین بدے جوڑون او دے لوی سفر لے چتا روانے مخکې دې لښکر لیږلی دی څه توخه دې لیږلې ده خوراک سکاک دې لیږلی دی د دمې ځایونه دې جوړ کړي دي وی هارون رشید سترګې کښکته کړه چې واقعي ما خو د دې سفر د پاره مخکې انتظام نه دی کړی نو بالول سره امسا وه وی بادشاه ستا نه زیات بې وقوف ما لیدلی نه دی دا امسا ستا ده هم تا له مې واپس درکړله تا وی چې دا چا کم عقل له ورکړه نو ستا نه زیات کم عقل نشته چې د دنیا د سفرونو انتظام کوي او دا اغزه دا پارا دا حس انتظام نده کره دا هر بنده دا زان تا فکر رو کی جزا پا دی دنیا که سوم رایم نو دا دی دنیا دا راحت انتظام دی دوم رو کی چه سونا پکی دی مال دوم را پیدا که بچی دی بچو دا پارا دا آرام و دا راحت انتظامو که یاران دوستان دی دوی دا پارم دا آرام و دا راحت انتظامو کا خدا ٹول با پاتی کی گی دومرا انتظام والا او کا سومرا چی دا دوی ضرورت دی دا ضرورت نزیاتی ورلا مکوا دکر ضرورت نزیاتی دا ٹول پاتی دی زان سر ایسو کم اوڑی نشی انسان دا خپل زندگی تر اخیر پوری چی وسی کی گی نو دے کوشش کی چی دیر سرا پیدا کما وچه کل انسان وفاد شی دده ده بدن سر متعلق حالات تی نو چه سنگ ده مرشو نگور ده یو روح ده دقا روح تینا فرشتو یورو روح فرشتو یورو بدن پاتشو نو بدن چه پا ده قبر که کی خود نو پا ده بدن که ده غوخ ده نو غوخ تیچینجو یورو او بهر دنیا کې مال لے نو مال تے وارثانو یوڑا غوخا یا پا قبر کی چنجو خوڑلی دو یا نر خوڑلی خودی خوچ سمالو ناغا وارثانو واغشتا او بیا دے اڈو کی پاتی شو نو چه سمودہ تیرشی نو دا اڈو کی دے خور یوڑا خوری شو نو یو دے عمل پاتی شو بس نو روح دے فرشتو یوڑا او غوخی دی چینجو یوڑی او اڈو کی دی خور یوڑل او مال دی وارثانو واغشتا او پینزم نمبر کی یو عمل دی که نیک دی و که بد دی بد دا قپات دی دا عمل دی بیا نختمی گی نو که دی دا بده عمل کری وی نو دا دی بد عمل نبیا ماران لرمانان اجدهاگانی جوڑی گی او پا دی قبر که دی انسان لٹک ورکی گند شکل که سخا شکل که قسم قسم موزر زناور تے جوڑے گی اگر دے بندل رازی او ٹک ورکی او خو گئی ہے او کا نیک عامال چا کری وی نو دا غی نخ کلی کلی شکلو نا جوڑے گی او پا دے قبر کے دے مڑی سروی او تر قیمت دے خوشحال ساتی نو بس یو استاسو دا ٹول حال خکی دا اخرت دا حال او دا دنیا حال دعا دے اللہ پاک خکی اللہم ربنا آتنا فی الدنیا یا اللہ من تا پا دنیا کے نیک اعمال راکی وفی الاخرت حسنا اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا خود دنیا کے نیک اعمال را وفی الاخرت حسنا او پا اخرت کے دا غیر نیک ثوابون راکا وقنا عذاب النار او من دا عذاب دا اورنا دا جهنم دا عذابونو نم بچکا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنا یا اللہ پا دنیا کے چکم خیر و خیگل پیغمبر علیہ السلام در نغستر اغا نیک اعمال لی
کاغ نیک اولاد دی کاغ نیک یاران دوستان دی کنیک ماحول لی خدای دغه خیګړه په دنیا کې راکا وفي الآخرة حسنا او پا آخرت کے داغی اجر و ثواب نیک درجے اچت درجے دا جنت اگر لازوال نعمتو نرا لرا کی وقنا عذاب النار او دا دوزخ دا اور نا خدای من طول اساتے نو اللہ ایک لاکھ چوبیس ہزار پیغمبران را لگلی دی او دیتا تا احکام شریعت خولی دی دا دغی حکمونو تابدار اسے گا پدے باندے عمل کوا دین دا عقل تابینا دا نقل تابی نو اللہ پخپلو کارنو خفی گی ہر کارے پا حکمت سر کرے رے عباس پا کی اس نے کرے نہ اللہ عباس کار کی نہ رسول اللہ عباس کار کی ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار نو دا لوی دنیا دا عظیم کارخانہ دا اللہ پیدا کرے دا او دا عباس نے دا پیدا کرے دا انسان جن دے دا سر پارا پیدا دے دا یونان خلق دا ډیر زیات اخیار کرنی شو خلکو بھائی یونان والا ډیر زیات قابل ډیر پوئے خلق دی اس ہم بازے بندے چی دیر اخیاری ہے کوئی دا چیتا یونان نہ راگ لے سا نا یونان والا ماہرینو نا پیغمبر علیہ السلام پیدائش نمخ کے دا یونان اغا او خیار خلق اغیر آجم شو او یو میٹنگ یو کو ویدا انسان اللہ سر پارا پیدا کرے دی نو دیر بحثن اوشو مجلسن اوشو آخر کے فیصلہ اکرلا چی انسان دیل پیدا دی چی دا دنیا دا خون دا ورسیزن نا خون او مزا واخلی بس دقن پیدا دی دا دنیا چا سمرا دا خوند و دا مزی سیزن دی انسان دل پیدا ری چا دا دے خوند و رو سیزن خوند واقع دی مزا واقع دی بس دا دا یونان اقیار و خلق و فیصلہ اکرا و دا فیصلہ غلط را ولی غلط را دنیا کے دیر خوند و رو سیزن دی او دا دے خوندور سیزن نا انسان فیدہ نشی اغشتے خوندور سیزن نا بمخ تپراتی او دا انسان بہت جاری خوند مدہ بہت ناخنی دا دفع دے خوزناور خوے دا خوندور سیزن نا خوند مدہ خدا زناور خاخنی خمز دار اشنگیالا خوان کئی رغوائی پیرا پرانزا خوان دو مذہب واقلی خبی اخری غوارا پرانزا خبی اخری دے غوا پا مخ کے دے غوا بچے علال کا ابی وقت گیا واچا بچے تلتا کیوئے دے خوان دا لگیا دا خش خوان وئی دے گیا نا خوان دو مذہب اخلی بچے علال شو خمزے دار پولا ورا والا گڈان چرگان سرخ پرخ دے وقت کرے دے خمزے دار میں وجات تی یا سری تے مخے تکے دا نا گر اگر استرگنوخ کے شروع شوی یہ پروس کال میں بچے مر دے میرا یاد شو پروس کال مر دے آغا ما شم پاک میرا یاد شو لرکا دا تو آم میرا مخلط میں نہیں کی گی پڑا میں خبرہ پروسکنے مڑے اس یاد شو دے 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 خوراکون نمازا غشتی شی نشی غشتی کہ اس دو تسو کوئی چے بچے دے پانسی کی گی دے دمخ کے نہ پانسی کی دمخ کے نہ پانسی کی گیا بچے تا پردک حکومت پانسی کی خود تا خطو آم مخے تا کہ دے رہے ہو خوری
دی بچی ویلی نا یا رشنا ویلی نا رشتدار ویلی نا خودی خبر شوی چه اغا پانچی کی گی نا دی دا خونده ورسی دون خون نشی اغشتی زول غم و تراشی راتلون که غم و تمخ تراشی دا خونده ورسی دون خون انسان نشی اغشتی نا دی پا دی خوزناور خاقلی نا دا انسان دا جن مقصد دا خونده ورسی دون خون مراغشتل ندی انسان دیل نده پیدا چه دیل خوند و مزه واخلی بل مقصد دی اغی مقصد دا پار دا انسان اللہ پاک پیدا کردی اس که در مقصد اللہ و دا اللہ رسول منگ تا نخی او دیل تمام انسانان تو چه سوچو که چه اغی کم مقصد دی نا اغی مقصد با پیدا بینے کی پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ پاکستان سلا جوڑ شو لا الہ الا اللہ را پارا قانون پا کتاب اسا پور راغی اسلامی قانون دے خلق لا اختیار ورکے شے زن لے قانون جوڑ کے پانزوش پیتک کالا کی تا دے قوم پا یو خبر اتفاق رانگے نو که ده انسان ده زندگی مقصد معلومون ده انسان تا حواله شنو پاکستان تا جوڑ شد طول دنیا ده پاکستان ده ده اللہ حکم بارو معلوم نشی شیطان در پسی لگی دلی ده تا نپری ده دیتا چطه ده ده جن مقصد معلوم کی نو خدا اللہ پاک پخپل ہوئے وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون پیریان او بندیان انسانان سل اللہ پیدا کری دی دا دوی دا جن مقصد سلی دا جن مقصد دا چی دوی دا اللہ عبادتو کی وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون انسان اصل لی او پیرے دا تابیرے نو دا انسان او پیرے دا اللہ عبادت لے پیرا کردی نفس و شیطان موسرشتا پیرے پتعداد کے زیاد تے او انسان پشمار کے کم دے پیوزے کے چی یو انسان موجود وی ننہا با پیریان موجودی دا لس شو ہر ذہ کے کہ یہ انسان موجود دے لس پیریان دی دون زیاد تی شمار دوی زیاد تین آیات کے ذکر داغی مخکو شو وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون نبندبا عبادت کئی دیل پیدا چی عبادت اوکے دا دنیا دا نور کارونا دا مقصد ندے ضرورت تے دا ضرورت تے مقصد ندے لکا بندہ یا کل مکان سان لجوڑ کی دیرے پیسے پہ اولا گئی ہو پا دیکھوڑ کے ہر سشتا یہ پا کے فلش ہم دے دا او دسماتی زے پا غیم خلق لے رہے پیسے ہو لگئی خمز ادار ہے جوڑی خوطا قدر کے دے دشپیو دے کی ریشی یا دروازی دے تنہائے کے اپٹے ڈڑا لگئی نال تتلیشی چے آز اسماتی دے کے بے اپٹے ڈڑا لگو بیا بارز نا دا غزر آرام ندے دا ڈڑے لگو لزے ندے بلکہ ایک خاص مقصد دے غیر پارا بزی اگر مقصد چی پورا کی سر باتے روزی دکھا دیکھ سوکش پیر روزی نہ تے رہی دا دے ٹول کور یو ضرورت تے نو دا دنیا پا دیکھے چی دا سنکارونی دا ضرورت تے مقصد نہ دے مقصد دے آخرت تے دا اللہ رضا دا پا فلش کے با ٹول عمر سوک نہ تے رہی
مقصد له بورزي او چې ضرورت لا او چې ضرورت پوره شو بیا به تمروزي نو د دنیا دا کارونه دله به ضرورت له ورزي خپل ضرورت به پوره کې بیا به ته خواروزي مقصد له برازي او مقصد د الله عبادت او بندگی نو ته بنده خدای پیدا کړی بندګی لا نه چې تا باندې خوروي غوښې حلوا او خر غوایه مالک ساتی د بار د پاره نه چې خر څوک کینوي پتخ بالا زمیندار که خر ساتی هم او که غوایه ساتی هم بار پر روڑی دیره چا خر ساتلی نه چې کور کې مزیدار تخت دا و پاگه دا پاس ناستی او عبداللیان او متکی او بستره دا به اتا چولی خر به پاس کینوی نه نه خر غوایه خاون ساتی دا بار دا پارا نه چې خر څوک نه یې پتخ بالا نو ته بنده یې خدای پیدا کړی بندګی له نه چې تا باندې خوروي غوښې حلوا نو د ژر مقصد دی د الله عبادت دی که دا عبادت او بندګي ته نه لوی کې نو دا ټوله زندګي زندګي نه ده دا شرمندگی ده او دا دنیا به ختمیږي او د دې دنیا مقصد دی دی که تا ته او ما ته معلوم نه شو هغه مقصد به پس د مرګه بیا معلومیږي میدان حشر کې چې ودرېږي نو تا ته به د خپل ژوند نتیجه معلومه شي چې تا په دنیا کې کم وخت تیر کړی و په کومه طریقه نه تیر کړی و نو که د الله د حکمونو مطابق د ژوند تیر کړی وي نو نتیجه ښه ده ډوي ژوند دې ښه دی او که چېرې د الله د حکمونو مطابق زندګي دې نه وه تېره کړې نو هلته فیل یې نو که په دنیا کې امتحان ورکړې او فیل شولې دوباره امتحان به ورکړې پاس به شې که دنیا کې د امتحان ورکړې په کمو نمبرو پاس شوې بیا دوباره تیاری وکړې ډېرو نمبرو باندې ځان پاس کا بیا امتحان ورکولی شي یو پارچه کې فیل شوې تیاری وکړه بیا امتحان وکړه بیا به پاس شې خو که یو بنده آخرت کې فیل شو دوباره امتحان ورکولی شي یو پارچه کې فیل دی د هغې پارچه بیا وخت ورکېږي چې دا پارچه بیا پاس کا نو واپس راتلل دې نشته دی دوباره دې راتلل نشته په دنیا نن دې وار دې که دروغ کړې که رښتیا نن موقه ده که دروغ کړې او که رښتیا کې نن دې وار دی نه که پرچه ده او که ډېرې پرچې دي نن نه تیارې کا دوباره راتلل دې پکې ګوره شته دی نه په قیامت کې به بعضې خلک درخواست کوي یو ځل ته دنیا ته ولېږه نه ته ګوره چې زه به څونه مړانه کوم الله وایي ولې ما ته نه یې معلوم زما بنده ما ته معلوم دی چې دې ولېږم همغه ارامیتوب به بیا کې کوم چې دې مخکې کو ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه الله وایي که چېرې دا کافر دنیا ته واپس لاړ شي ولو ردوا لعادوا خامخا به دوی واپس شي کوي لما نهوا عنه کم کارونه چې دې منه شي مق نه روا به دې بیا بیا به کوي واپس دې بیا نه رالېږي الله فرمی قیامت به راځي وان ساعت الاتیه لا ریب فیها قیامت به خامخا راځي وان الله یبعث من فی القبور هذه قبرونه کې چې څومره مخلوق دي دا به ټوله الله دې قبرونه نه راوباسي بیا به یې ځان ته مخامخ کړي یبعث من فی القبور بس یوازې قبر دی ته نه چې تاسو مقبره کې قبر وکنستو له حد دې پکې جوړ کړه او مړی دې پکې سنبال کړه او قاضي ولګې خور دې پې واړه دغه قبر دی یوازې دا قبر نه دی یو انسان
په یو خوش ځنګل کې یوازې مړ شو مرغان او حیوانات ځناور راغله او د ده غوښې وخوړلې د نه چا خبر وکړ نشته چا هم نه ځناور راغی او دې یې وخوړه د ځناورو خېټې ته ورسېده دغه یې قبر شو بیا دغه ځناور یې هغوی عزم کړ هغه د هغې د ګېډو نه راووته د فضلې په شکل کې دغه فضلجات په دې ځمکه باندې پراته دي ذره ذره شو چا ته پته لګي چې دا یو انسان دی ځناور خوړلی عزم شوی دی هغه د هغې هغه ګندګي دی که انساني ضرورات دي چا ته هم پته نه لګي الله ته پته لګي دا دې بنده ضرورات دي اوس یې دغه ځای قبر دی دنیا کې انقلابات ځي او راځي دا خاوره دې ځای نه بل ځای ته لاړه بل ځای ته لاړه مختلفو ځایونو ته ځي راځي چې کوم ځای د انسان د بدن دا ذرات پراته دي بس دقه ځای قبر دی په سمندر یو بنده له وشو د اوبو مخلوق وخوړه عظم یې کړه د سمندر ویخ ته لاړه تل کې پروت دی دغه ځای قبر دی او چې د انسان د بدن اجزا په کوم ځای برقرار پاتې شو دقه ځای قبر دی وان الله یبعث من فی القبور الله به دا بندیان راوباسي دې قبرونه بیا به ځان ته پیش کوي بیا به ته تپوس کوي کوم انسان کې چې تقوا ده او د الله یره پکې ده دا بنده بچ دی او دې کوم کې چې د الله یره تقوا پرهیزګاري نشته دې ناکام دی احادیث مبارکو کې راغلی دي چې بنی اسرائیلو کې یو سړی و ګناهګار و د هغه زامنو تا وصیت وکړ چې زه خو ډېر زیات ګناهګار یم چې زه مړ شم او زه الله ته پیش شم زه به ورته شوی یم زه خو جواب نشم کولی ډېر ګناهونه مې کړي دي رضا شو کې چې زه مړ شم نو ما وسوځوي او ډېر زیات مې وسوځوي چې زما بدن ایره شي دونه مې وسوځوي نو بیا به هغه ایره راجمع کړې لکه بعضې هډوکي په کې چې ته روغ و سوځېدلی خو روغ نو داسې لکه پکاڼي معده کا لکه د رانجو په شان دی به زما زما بدن ذره ذره کړې نو نیمه ایروالی او غر ته به وخېژوې او چې کله تیزه هوا وي نو ویلوزوې او نیمه یو سی په سمندر یې لوکې چې اړو خدای مې بیا راجمع نه کړې اړو جوړ مې نه کړې اړو مخامخ وته نه شمه لکه چې مخامخ کېدو کې خو مې ډېر تاوان دی ټول عمر مې د ګناه په کار کې تېر کړی دی ما به خدای نه راجمع کوي زامنه د وصیت مطابق د قصه وکړ د حدیث مبارک کې راځي چې دا یره والو زولې په سمندر او په غرونو باندې د الله پاک د ده د بدن ذرات راجمع کړل او دې ته جوړ کړ ځان ته مخامخ کې فلانیا دا کار دی ولې کو داسې وصیت دی ولې کو نو دې ته یا الله ستا نه ډېر یره زما تو ما له کوم قسم سزا راکې نو ما زامنو ته ستا د یرې ویلي دي چې زره زره مې کې چې بس له عذاب اخلاص شوم وی واقعي زما د یرې کړې دي او صحیح سره و خو دا الله د یرې دا کار کړی دی او نور د الله په قدرتونو پوره پوهې نو نه الله ګرم کړی نه دی په ما دې بدګماني ولی وکړله ولی زه پاس باندې قادر نیم ان الله علی کل شیء قدیر خو د الله دا قدرت ده ته معلوم نو چې نو معلوم په دې یې نه دي ونیولی خو الله د ده هغې زړه ته وکتل چې زړه کې یېره لیره ده وی زما بخلی چې څومره ګناه دې کړه هغه ټول په نیکو مې درله بدله کړه الله وبخه نو د چا په زړه کې چې د الله یېره وي دې به کامیاب شي او چې تقوا پرهیزګاري او د الله یره پکې نه وه دې نه کامیابېږي
نو دا بندا دے زلطا اللہ گوری دے دن نظر کے کم خیال رازی اغیت اللہ گوری دے ظاہر شکل تر نگوری ان اللہ لا ینظر الى صورکم ستائے ظاہری شکل صورت تگوری نا ولا الى اموالکم ستاسو دے مال دولت تگوری نا ولكن ينظر الى قلوبكم الله ستاسو دے ذر تگوری ونیاتکم ستاسو دے نیتون تگوری عمل کے نیت تسرے پا کم نیت باندے کے پر اصل دزل دا ارادہ دا نیت دا تگوری پر او نیک ارادہ باندے دے کارو کو نپدے اللہ پاک او بخی او یو نیک کار رکڑے غل خراب دے پر رکے دنن ارادے دے صفا ندی پاگے باندے اللہ پاک خوشحالی گی نا الٹا کی رفتار بد کی نیکے کارون ڈیر زیادتی خود سر نیک نیت ہم پکار دے اخلاص پکار دے ہر نیک کار چکے تو اللہ در رضا پارے ہو کا گور دین علم زدکول یہ بہترین کار دے دا دین زدکلو کا طالب شا چیتا طالب شا پا اخلاص روان شی نستا دا قدم دا برکتا چیتا پا یو قبرستان رازی پا دا قبرستان کے گنانگار ملی نستا دا قدم دا برکتا بے اللہ بخی یا طالب پا قبرستان را روان دے اخلاص والا طالب دے سبق را رازی تا دا دا قدم دا برکتا اللہ را گننگار ملی بخی دیو طالب او دیو عالم دخپو پیزار دا اللہ پا نظر کے دے عرش نے اچتے عرش الہی پر مخلوق کے دیر برکتی زیرے کو دا طالب او دا عالم پیزار دا عرش نا اوچت پہ دا والے ویدا زکا عرش کے حرکت نشتا پزے والا ہو دے اور دا پیدا چی دے طالب پخ پوکڑے دے یا دے عالم پخ پوکڑے نو پا دی پیدا کی دے تلے اراغلے دے دا سبق زدا کول دا پارت تلے اراغلے دے یا بلتا دا دین دا رسول دا پارا تلو راغلے دے تو پا دے پیزار کے دا دین دا پارا حرکت کرے دے تو دا پیزار زکا دا عرش نپورتا دے دا عالم و دا طالب پیزار دا عرش پورتا دے زکا دے کہ دا دین دا پارا حرکت راغلے دے عرش کے حرکت نو راغلے خدا طالب پا اخلاص روان دے دا عالم پا اخلاص دے نو دے دا عرش پورتا دے او کدی بی اخلاص شی نہ دا طالب او دا عالم دا دوزخ خشاک دی قیامت پر از اللہ او عالم زانتا پیش کی او قاری زانتا پیش کی تا پوستے کئی دیر نعمت نمی در کرو سر پک مالک کری یا اللہ را دل میں زدہ کرو لگا تنہ میں تیرہ کرو پس مکہ بانے ملاستم پا خورو کی لوگ لے دلے تغلے دلے ماں دین میں زدکا خلقو تا میں اورسو اللہ تعالی دروغ جنا دروغ ہوئے تا خود دین زدکاو دل از زدکرو چی پا دنیا کی خلق ما تا عالم ہوئی دیر لوئے عالم دے دیر خو خیال دیر خب ہوئی دیر بہترین قاری دے اور دقا نمتا غستو دا نمتا تا ویلے شو پا دنیا کے مولئی سیب ویلے شو عالم سیب دتا ویلے شو قاری سیب دتا ویلے شو اور دقا لے غرازو اور دا غراز پا دنیا کے شو ماسا وی حیث برخا نشتا فرشتو تا ویتا وی بند پا بند دو دکی واچا وی
یو بندہ چرا اللہ پلار کی جہاد اکی اور خپل سر قربانی ور کی دینا بہترین عمل کم دے کہ اخلاص پکی نی نہ دا مجاہد دا شہید دا غازی دو زخت بلار شی دلم تا پوس کی اللہ مال سکر دی وی اللہ ستارا پارا بار دونوں میں کرتی خپل سر قربانی میں اور کہ زان نہ خوک خسنیش تا دے خپل زان میں ستارا پارا قربانی کر اللہ تعالی دروغ ہوئے تا دیل جہاد کاؤ چې دا خلک راته غازی وایي چې جندې راشي دا غازی دی که مړ شو نو شهید به راته وایي نو تا ته غازی او شهید ویلی شوی دی همدغه دې غرض و زما رضا له خوته نه تلې دوزخ ته یې بوځي. یو ډېر لوی سخي کس دی سخاوت یې کړی دی قیامت کې د ده نه هم الله ته پوس کوي څه دې کړي دي وی الله ډېر مال حال دې راکړو چې کم دی کې ستا د دین لپاره د پیسو ضرورت هلته ما کار کړی دی کونډې رنډې یتیمان غریبانان هغې له مې هره موقع کې تعاون او امداد کړی دی ستا د دین لپاره مې ډېر دولت لګولی دی لارې مې جوړې کړي پلونه مې جوړ کړي جوماتونه مې جوړ کړي مدرسې مې جوړ کړي دولت مې بې شمېره لګولی دی ستا د رضا لپاره. الله وایي دروغ وایې دا ټول د دې له کول چې دا خلک وایي چې دا فلانې خو ډېر سخي دی او تا ته خلکو سخي ویلي هم دقله دي ما سره دې برخه نشته دی نو دې نیت ته کتی شي دا درې واړه بهترین عملونه وو خو چې نیت خراب وو نو هېڅ ګټه یې ونه کړله. نو قیامت کې به الله پاک دا ټول مخلوق راجمع کوي او د دنیا چې دا کم کردار دی که چا په اخلاص باندې یو کار کړي د نیکې کار کړي هغه له اجر او ثواب او چا چې په اخلاص نه دی کړي نو که ښه کار یې کوي هم عذاب او چې بچه کوي خو بد دی بد خو بد دی. نو هر کار چې بنده کوي نو دې لږ تصور وکړي چې دا زه څه کوم نو ما الله ویني دقه تصور وکړه ښه خو دا ده چې ته دا ووایه چې زه خدای وینم خو ته لیدې نه شي نو بیا داسې خو کم از کم ووایه چې ما خدای ویني ما ویني نو بیا به ته دا بد کار نه کوې. یو مزدور دی او نیک نشته او زه ته یې کار واله که چې دا کار وکړه نو بعض بنده خو اخلاصی وی نیک نیشتا خو پا اخلاص کار کئی و بعض را سے لٹ گندی چی نیک نیم روڑی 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 تولا را سے تیرے کی سما مولی گندی کارو کی دیاری ور روڑی دا اس کے دے پا دے بالے دا مالک موجود دے خستر کی رندی دی نیک شتا رن دے نا دا مزدور بیا نخرے پخرے کی نیک اسم لیدر لیشی ناس دے ویلیدل نشي کولی بیا کار کوي بیا هم لس دی او که دا نیک روغ دی او بینا دی لږ داسې خولور هم دی قارجن هم دی زورور هم دی نو د ده مخکې به دا مزدور دی به څه اړي وکړي که دی ډېر امران نه خو وي نیک موجود دی که اوس ښه کار نه کوم سبا به مې نه پرېږدي سبا مې بیا نه راغواړي نو دې د نیک مخکې چې ځان وژنې خو کار ډېر کوي چې سبا مې بیا راولي نو ته چې څه کوې نو کم از کم دې نیک ته خو وګوره کنه چې نیک موجود څومره کار کوي نو د نیک نظر خو دې دونه نه دی لکه الله نظر چې دی تا الله ویني نو ته چې څه کوې نو کم از کم دا ووایه چې الله ما ویني فإن لم تكن تراه فإنه يراك کته الله نی ویني کم از کم دومره چې الله ما ویني.